پتون کو په خیر راغلی یو واری بیا لتی فلاتا اوسه مخاطب شوم او ډیر ځین کو خو تاسو خوراک سا کړی پور دننه بهر بازارونو کې هو یو لا یو ورځ سکم نه تاسو په خپل کار روزګار ځای کې هم سنا سکوي او داسې سا اخلي په اخلي چې داغه سره تاسو دماغ فرش کې داغه سره مل محبت سیوا کیږي دا آیا رضا صاحب زه ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې وی نن موږ د پاره د خصوصي خوراک اهتمام کړی دی او هغه دی چرګوټي دا د غوړو پیکټ چونکه غوړي ډیر زیات ګران دي نه کوم څوک هغه څه شي او نه ډوډۍ څوک هغه څه شي او دا دی والی جی تازه په تازه چکن او دا څنګه ته پدې کې چکن دی نو دا وګوره مکمل هر څه کټ شوي دي پکې پیسونه جوړ شوي دي سلاد دپاره مولی گازر بادرنگ وسرا لیمبو او دغه ټماټر شو نو ټماټر به چې کوم دی په دغه کې مې استعمال شي په بګار کې مطلب دی چرګوټي دپاره چې کوم بګار به موږ چورکو او شنه مرچکي او دې نه علاوه پیاز چې کوم دی نو پیاز به پکې مزه ونه کړي پیاز به داسې کار وکړو چې موږ به په سلاد کې کټو امرود چونکه میوه کې راځي خو دا هم پکې واچو په سلاد کې او مزه وکړي دا خو جی سبزي او چرګوټي موږ تاسو خولو او تاسو به موږ سره چرته به نه ځئ چرګوټې به چې کوم دی نو هغه به موږ وینځو ښه صفا سوتره طریقې سره او بیا به د هغې نه بعد موږ دا پکړي کې پخو او دین علاوه د سلاد دپاره چې موږ څه ضروري دي نو هغه هم تاسو کته خو تاسو به موږ سره یې چرګوټې برته نن موږ ښیو چې په کومه طریقه به موږ پخو لومبی به موږ دا وینځو او بیا به د هغې نه بعد غټ کړی دی او لوښي چې وینځئ یا لوښي کله هم وینځئ نو کتونکو خامخا د لوښو صابون چې کوم دی د هغې استعمال پکې کوئ چې دې کې کوم جراثیم وي بعضې خلک لوښ ووینځو سر یې همداسې پرېږدي دواړه به وینځي ګنده څاڅکي وي چې هغه پکې را نه شي یا کوم صابون موږ ورکړی دی چې د هغې زګ پکې پاتې شي دې کړیچي کې هم چې کوم دی نو لږې اوبه تاوي راتاوي کړو دا مې یو ټرې راواغسته په دې کې به داسې کار وکړو چې دا چکن به واچې هغه به ډوډۍ ونیسو دا دې چرفیسونه پکې مره کلي جیم شته پکې او دغه د املا هډوکي هم پکې شته سټ هم پکې شته پتون هم پکې شته او چرکې زیات مشهور چې کوم دی نه هغه پتون دی داسې طریقې به وینځئ چې دې کې کومه دغه وینې وي دا ته نه ټول مکمل لاړ شي او په واپس همدغه کړی چې روانم او په دې کې به داسې کار وکړو چې یو یو دانه به وینځو هغه به دې ته راټکو دې کې چې دا کوم وینې دا به ته مکمل وباسم ښه جی تاسو کته چرګوټې مو وینځلو او دغه جوخې کې مو واچول اوس به دې ته پاس داسې کار وکړو چې اثر به کړو چې لږ شانتې دا چې دا لږ شانتې نور هم صفا شي لږ ساعت دپاره به هلته کېږدو تر هغې پورې موږ داسې کار وکړو چې سلاد به تیار کړو دا والا بادرنگ گازر شو مولے او سلاد دپاره خو ډېر آیټم موږ جوړې دي دا به اوس موږ پرېکړو یو یو څیز مولے او گازرې به بس کړي دي امرود چونکه مخکې نه وینځل پکار دي ځکه دا یو ځل کټ شي نو بیا وینځل نه وي پکار د بګار لپاره چې کوم ټماټر او شنه مرچ کې وینو هغه مونږه کټ کړ تیار د وړاندې نه او اوس به کړي یک دو وړي و پکې اچو به داسې کار وکړو چې د کړي نه به کوم د چرګ پیسونه دي دا به د اوبه شو دا اوبه به تینه توی کړو یو وارې به بیا پکې اوبه واچو چې دا ښه صفا شي بیا به د هغې نه بعد دغه غوښه چې کوم دی دا به مونږه دغه ټریک کې واچو او کړې به په سلینډر باندې کیږو آیا سی به هم موجود دی او هغه به په خپل لاس پخې وړي مور واچو ته لګران دی خو بس پیکټ کې مروړي دي نه ټول کی په کار نه کوم وګه چې وزګه چې خولې یو دي خوروا په دې دي خوروا په دې دي وش ته څنواله وي په ټماټر راوړو ان شاء الله تعالی بس تقریباً دن رمشو ہے ٹماٹر
Da, gândește-vă că ești mai tare. Da, gândește-vă că ești mai tare.